السلام علیکم ګرانو کتونکو زما خویندو ورونو امید کوم چې تاسو به د خیر خیره سره یئ. زه تاسو د نن د چکن کورمه هغه رسیپي تاسو ته ښیم. دا مې 1 کیلو چکن دی. دا مې پیاز نری کړي دي 2 دانې. دغه تیل دی. دا ماسته دی. دا کورما مساله ده. دا ادرک مرچکی اور وګه مې چې دی یو ځای وړه کړي دي تیار کړي مې دي. او دا مالګه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. اوس دا تیل اچومه. اوس دا پیاز مې ورته واچوله. اوس دا زما پیاز خو صحیح طریقې سره تیار شو. اوس دا راوباسمه چې دا پلیټ کې واچومه. دا به یخ شي. اوس مې دا چکن ورته واچول. 1 کیلو چکن دی. اوس دا وګه مې ورته واچوله. د دې نه بعد مې ورته دا کورمه مساله واچوله. اوس مې دا ماسته ورته واچوله. اوس دا لږه مالګه مې ورته واچوله. دا پیاز مې واچوله. دا ټکومه او دا پیاز چې دی نو دا د دې سره کلر لکه د کورمې ډېر ښکلی راځي که نه. نو دا به وټکومه. اوس بیا به ورته واچومه. دا به زه اوس په دې کورمه کې راواچومه. لږ ساعتې به انشاءالله زما دا کورمه تیاره شي. اوس پکې لږې اوبه اچومه. که تاسو ته زما دا ریسیپي پسند راله نو لایک یې کوئ، سبسکرایب یې کوئ او د الله نه ډېر ښکلی ژوند غواړم. السلام علیکم. د الله په امان.